میرخول کیس فلحال دے روزگار سکیم دے پر یہ ترتیب جوڑ کو دے رکھے ہول دے کمیٹی کو دے سسٹم دا لاسے اور زباد کر اندازی کا ای السلام علیکم زسا خدمان انصاف نہ تو سب خدمت حاضر یو زن پ مقابل دے چکیم سبزی منڈی دا دادی کشا انٹرپرائزز دے یونائیٹڈ یو برگین دا دادی کس موجود یو لیک اثر انگے چ تو ستا پتہ چ مخش مو تو ستا یو پروگرام کڑاو خو پ دخ پر دخ پروگرام شے دا بیو نو پروگرام بیو تا کای چ پ دخ پروگرام شے دی یونائیٹڈ چنگ چکیم دی اغا وسرا اضافی کڑے وسرا وسرا میج دی موٹر سائیکلی نا سامان چ سمرا دی مزید میج دے پروگرام گوری السلام علیکم نن میر نوسی دے شاہ جی صاحب سرا مالک عالم زیب خان سرا نوستا سرا مالگری آدی ہو عالم زیب خان تا یہ موٹر سائیکل ویر کرا دا زدہ پتا ہونا کاؤ چو دا غاسے دیر کرا دا تب پیسے دیر کرا پکی ماں طریقہ دیر کرا چی میر زنو نا پا پی کو السلام علیکم دا ہو شاہ انٹرپرائز والا دیر مزدور سسٹم شری کرا دا پس اوقات طریقہ بندے خلق تا موٹر سائیکلوں لکه میز کو خپل 2000 افتاور کای لا سه ورځې بعد 6000 روپیه تقریبا میاش لا 125 موټر سیکل یو رکړه دا سړی بوندې بو جا نه او نه را سه غریب خال بي چې هغه یک مشت موټر سیکل مخه نوی نه بیا په دا طریقہ بوندې چینګ چیا دی موټر سیکل نه دی به دې غره اوس ګوډه چینګ خو رس ګور دا اوس ګر دا اوس را کړي او زمې چې عوامې دې پورا خاص کر دې باندې دې پورا دې ډېر څو پروګرام سره کړه دا الله دې دې پروګرام وسیالاري او کامیاب دی لاري زخو دے تو سے نیوز دے انصاف نیوز خاص کر ڈر مشکوری ہوں کم وقت مشتا تو سے پروگرام جی کڑا ہو پائیں گی بندے خو ایگے پہ ایگے بندے میر الحمد للہ پروگرام پراسس میں ڈش رہا ہوں دا ایگے نا بعد میر دا نن چکی میں افتتاح اکڑلا دگے دے پورا میر یو بل نو دگے بانی عوام دے پورا میں یو دس شاہی روڑو چ آدھے روزگار سکیم دا یونائٹڈ رکشے دی چې دای مزدیرا په کاوای شي او مشته غلی غلی پیسې راغای نو له هغه امیر دا پروګرام د شیدو پر او کو چې شکر الحمدلله امیر بانی ته یو بل داس شایار وړو چې هغه امیر په ساوکا طریقہ ور کاوای شي او مزید غریب خلکو فائدہ ونه خوستای شي شاجی صاحب ته دا خبر او کاج دا کیم ماشاءالله امیر خلچ کیم دی ډیر کاروباری دي خواندا ور کاوای بل دادو چې لشکي بیروزګاری دو دا غمیش خلکو پېکا دا کتل کی په پېکا چې توس دا غا دارشکې چې کیم دی داغت تو سے پکی بھی صبر کا یہ سرائیں طریقہ ہے تو میش کو دا رشکے دا پروگرام سارا سیٹ کرا دا چے سرائیں گے مو موٹر سائیکل نہ ور کا ولو اے کون اندازی ہے پشی کر مندے دا غاسے ور رشکے آ ور کا اس کا چے میرے لگا دے مرا مخانے وی دی چے می ساڑی تے ایڈوانس ور کو کھول لگا دے کمیٹی سسٹم ہو تو جوڑ کرا دا دای و سوکا سوکا پر کایا او شای و اوتا ملا وڑی دای دا مزدیرا پکای مشتا دا پیسے رو کای پیر چے دا کیما طریقہ دا دای کمیٹی کو دے سسٹم دا لاسے اور زباد کو اندازی کای 65 کا سونے یو گروپ نو تو سیٹ کڑا وی پ آ طریقہ بون دے ہر لاسے اور زباد یو کاستا ور کای ہا تا ڈائریکٹ بنویر کای نا ڈائریکٹ نویر کای پکو اندازی ہے بون دے ور شاہ جی صاحب دا خبر او کا چے دا مش بانی خال چے کیم دی ماشاءاللہ دے تو پوجا سوی دا پروزگار کھیڑی کنا او دی وے کر بھر راون شی بیروزگار بیروزگاری نہ ختم شی خو تو دا خبر او کچ مزید دے تو مخ شکیم پروگرام دا او مزید تو سوچتا میر کول کیس فلحال دے روزگار سکیم دے پر یہ ترتیب جوڑ کو دے رکھے ہولا دغن آباد میر دے موٹر کار پروگرام دا چے بانے خال کے تعمیر موٹر روڑی او موٹر وا انشاءاللہ پ دغه ترتیب وی پ کامے پیسے وی وی انشاءاللہ ان قریب وا گا میر پدان مخ شے سوچتے میر دا دا چدی تا میر موٹر یا ور کای خو پ دغه طریقہ پ سوکا طریقہ تو سے دے شاجی صاحب خبر ور ودلے ماشاءاللہ او میز اخر سے دا خبر کاو چ زنا خرچ کیم دی پ مرسکل نہ شو خستای زڑی ہوتا کہ دو خوشا جی صاحب یو داس سے سکیم اتاریوس تو چے انشاءاللہ دے میز دے غریبوں نے خال کے چکیم دی انشاءاللہ خواہش نہ پیراشی او بلا دا خبر چے دے میز خال چکیم دی آغا ڈیر خال بے روزگار دی چنگ جی تے زڑ کے جی بے روزگار دی پیسے نشتا ہونا خو شاجی صاحب یو داسی سسٹم جوڑ کو چے انشاءاللہ تا تو سے چکیم خواہشی نہ دی او پر ریشے میں دی انشاءاللہ دا میں دے شاجی صاحب سنگا پیرا کے دی او تو سے ورسی انشاءاللہ چنگ چی وے بی ہے تو سے انشاءاللہ پر روزگار کے دی ہے او مزید پاخر سے جو کتین کے تا دا خبرہ کاؤ چے میر شاجی صاحب سردہ خبرہ اکڑا لگا تو سے دا خبرہ میں دلی ہے چے تی دا خبرہ کائی چے میر
مزید دے دیے پر روزگار سکیم نیراتا پڑائی چا آگا داغا دا چی دیے دا خبر آگا چی میر انشاءاللہ دا سے اوڑو ٹیکسیون آو تر اوڑو ٹیکسیون چی کم دی آگا میر دے بانی خالکی دے پر روالی چی دیے پر روزگار چی ہو دے دیے بے روزگاری بلکلی ختم شی زساقی زمان انصاف نیوز کی مرامین عبداللہ سر جزاد گوڑ دے خدای پامان